اول مونږ د علاقانو کوم داخلي لوبې دي هغه کتل کېږي هغې نه پس بیا ټیم کوچ ته معرفي کوو چې هغوی فکر وکړي مونږ ماشاءالله په بیټنګ کوچ کرو په بالنګ کې کوچ کرو په فیلډنګ کې کوچ کرو هغوی ته مونږ طبیعتي کیمپ ورکوو د یوې میاشتې پورې یا د پنځه ویشت ورځې پورې هغې باندې پوره کار کوي او په اخره کې بیا مونږ ورځو د لسو دولس ورځو لپاره هلته کوچ سره کینو غږیږي د هډیو لوبغاړي د هډیو لوبغاړي هغوی په سټنډ باندې غږیږي او د هغوی په خدمت باندې چې ډېر مهم دی ځکه خدمت چې بیا هغه اول درجه کې ورکوو او بل کله چې مونږ د لوبغاړو حلاوه نه خبر کېږي که بیا مونږ هلته په هغه هېواد کې ډېرې چې کوو نو فکر کوئ چې د خلکو دا نیوکه بې ځایه ده یا سمه نه ده چې دلته د ورورۍ او خپلوۍ او سفارشو یا واسطې خبره مطرح ده؟ دا یوازې په افغانستان کې نه ده، دا په هر هېواد کې ده. که ته وګورې په هر هېواد کې وروڼه لیدېږي، سره زامن لیدېږي، خو استعداد ولري. بغیر د استعدادو انشاءالله څوک به نه راځي، او که استعداد ته کېږي د هغوی پورتال کتل کېږي، د هغوی څخه د ژوند کتل کېږي، د هغوی کورنۍ کرکټ کتل کېږي، د هغوی محکمه کرکټ کتل کېږي، ټیم لیول هغوی دلته کېږي، تر رسېدلي دي. دا اسانه خبره نه ده. هغه که په هندوستان کې وروڼه لري، که په زمبابوې کې وروڼه لري، که په اردن کې وروڼه لري، که په هغه هېواد کې وروڼه به لري، هغه طبیعي خبره ده چې خدای دوی ته استعداد ورکړی دي. نن کله کومه داسې مشکله خبره نه ده. کله کله چې زمونږ یو پلیر ښه لوبه وکړي نو زمونږ اتل شي، او خوشبختانه چې لوبه وکړي اتل شي، کله بده لوبه وکړي نو بس هغې ته زمونږ بیا راخستې خبرې کوو. دا کرکټ دی انټرنیټ دی، په دې کې ښې ورځې هم راځي، بدې ورځې هم راځي، خو دې ته ټیم ورک کېدلی شي. کله چې ټول ټیم ښه لوبه کوي نو هغه یو مقام ته رسېږي. دا یوازې په یو کس په دوه کسې باندې نه ده، چېرې دا ټول د سره یو نه شي نو دا مخ نه شي تلی. او په پنځو بالونو کې چې بله دا خبره به هم سم وي چې کرکټ د ټیم لوبه ده او بېلابېل لوبغاړي پکې رول لري، لیکن افغان کرکټ مینوال چې چا ته اشاره کوي، کوم وروڼه چې یادوي، د هغوی پرفارمنس یا د هغوی د لوبې وړتیا ډېره نه ده ځلېدلې. فکر کوئ که کریم جنت او ګلبدین نایب سره پرتله کړو، د کوم یو طلبه درنه یي؟ کله چې موږ ټیم ورکوو پنځلس یا شپاړس کسه پلین الیون کې، بیا زمونږ هېڅ کار نه وي. هلته کوچ، کپتان عادل مهم رول لري، هغوی دغه کسان سلیکټ کوي، ځکه چې موږ په کابل کې هغوی هملته په هندوستان کې دي. نو هغه پچ کنډیشن کې د عادل مهم رول لري، هغوی بیا کوي چې څوک واچو څوک ونه چو. که دلته تاسو وګورې ګلبدین او کریم کې فرق شی دی، ګلبدین چې دی بیټنګ آل راؤنډر دی او کریم بیا بالینګ آل راؤنډر دی. زما په نظر دوی چې دا کلم کریم لوبوي، کله چې د بالر ته ضرورت کېږي بیا فاسټ بالر ته پکې ضرورت راځي نو بیا کریم ته موقع ورکوي، او کله چې د بټینانو ضرورت کېږي نو بیا نه معلومېږي بیا هلته ګلبدین ته موقع ورکوي. دا هغه فرق دی. او زمونږ که تاسو وګورئ په دې کې بیټنګ ډېر ښه روان و. زمونږ مهم مهم لوبغاړي به څوک دوه درو بالو ته بوته، لکه شفیع الله شفق شو یا عبدالحبیب ګګنا شو، کم بالو ته بوته. دې نه معلومېږي چې دوی هلته یو بالر ضرورت شو، که چېرته دغه پېړې د دوی د بطینان فلپ کېدی فلپېدی نه او رنج نه کولی، بیا چا څو چې دوی ګلبدین ته موقع ورکړی دی. برحال دا د کوچ او د کپتان د پچ کنډیشن په مطابق دي هلته ټیم جوړوي. زمونږ کسان چې دي صرف څوارلس پنځلس ورته ول دي، نور پلین الیون یولس. لیکن فکر کوئ چې په همدغه څوارلسو پنځلسو لوبغاړو کې چې کوم لوبغاړي تاسو ورکړي دي، هر یو یې داسې و چې تر دوی نور په افغانستان کې ښه لوبغاړي نه ول؟ کله چې مونږ دا کسان ورکوو تاسو بهتره معلومې. مونږ دلته داخلي لوبغاړي چې چا ښې لوبې کړې وي، مسکلونه مونږ ښه کسان چې چا ښه لوبېدلي وي، دا ټول هم ورکړو. انټرنمنټ زمونږ هډ کوچ دی، فیلډنګ کوچ، بالنګ کوچ، بیټنګ کوچ، دې ټول په کتو سره سره ځینې ځوانان خپل بخښنه چې مونږ ترلاسه کړو، لکه څنګه تر اوسه رسېدلي یو یا دا چې وفادار چې وي، مطلب کله په ټیم کې که تاسو وګورئ اګر دا دی چې په نامکینې کې چې دا څه خاطر کړګي نه وه، خو په یو میز باندې مونږ د هغه اپورتونیټي ورکړم. نو دا هېڅکله مونږ نه کولی شو چې یاره څوک لوبه خطوي، هغه مونږ راولو څوک چې کلوبه کوي مونږ ته مونږ هغه ته مصور کوو. دا ځوانان ته یو ښه میسج دی، نو انشاءالله کومه داسې خبره به نه وي.
نو کده سو انګیرو چې د کوچ او د سلیکشن د کمیټې او د کیپټان کله چې دوی وګوري چې یو کس په تمرینونو کې څه ځلیږي هغوی راولي په همدې بنیاد باندې ملي لوبډلې ته چې نړیواله لوبه پیو کې خو کله چې په یوه سیریز کې په یوې لړۍ کې یو لوبغاړی ونه ځلیږي آیا بل ځل به هم یوازې تمرین ته کتل کیږي که د ده نړیوال ریکارډ ته په پام سره به د ده سلیکشن کیږي خبرې دي نو امکان دې ولري چې په دې کسانو باندې چې چا ښه لوبه کړې ده یا ښه ځلیږي هغه ته موقع ورکول کېږي څوک چې ښه نه ځلیږي هغه ته به ورکړو کوشش وکړي خو هغوی چې آینده دپاره لاقه شي.